بله سلام ګران زده کوونکو، خدای وکړي چې ښه وخت ولرئ. بیا یو ګشت زه راغلم چې تاسو ته یو څو سویډني درس ورکړم. Vilken dag är det idag? کوم ورځ ده دا نن ورځ؟ په جواب کې موږ تاسو کولی شو چې ووایو det är tisdag 29 september. دا میاشت ده، دا ورځ ده او دا د هفته ورځ ده. Jasmin handlar på torget. هغه تکست چې موږ تاسو پاس ولوست د هغې په هکله سوالونه یا هم پوښتنې دي. وایي یاسمین خریداري کوي په میداني کې. میداني مقصد یې هلته چې موږ تاسو میوه او ترکاري اخلو. Lyssna på frågorna. غوږ ونیسئ په پوښتنو. Läs frågorna. بیا ووایئ سوالونه. Skriv svar. بیا ولیکئ جوابونه. دلته کې ورکودی سته، تاسو ته وایي، خو بیا هم زه تاسو ته ترجمه کوم. Vad gör Jasmin på målvangstorget? وایي چی شي کوي یاسمین په میداني کې. میداني مقصد هغه جای چې موږ تاسو ترکاري اخلو. Vad köper Jasmin? چی شي خریداری کوي یاسمین. Hur mycket kostar det? څومره قیمت لري هغه؟ یعنی هر شی چې اخیستی څومره اوس پیسې. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. Tisdag 29 september. یاسمین handlar på torget. یاسمین خریداری کوي په میداني کې. ورب یعنی فعل. فعل چی شده؟ د یو کار کولو ته فعل وي، یعنی هغه کار چې کیږي. لکه handlar فعل ده، شوپر فعل ده، سیلیر فعل ده. ترجمه یې داسې کیږي چې handlar او شوپر دواړه یو قسم ده، خو handlar عمومي خریداري ته وایي چې یو شی چې معلوم نه ده. مثلا تاسو وایي زه målvangstorget ته ځم او هلته handle مثلا مات کوم، معلوم نه ده چې چی شي اخلي. مګر هم دلته شوپر چې وایي یو خاص شی ته چې ځئ، مثلا تاسو کولی شئ چې ووایي یا شوپر en jeans eller ett par jeans. زه خریداری کوم یو جوړه پتلون. نو سیلیر خرڅولو ته وایي. فروگر پوښتنې ته وایي. سوار جواب ته وایي. کوستر قیمت درلودل. بیتالر پیسې ورکول. ګور تلل. دا ټولې ورب ده. ورب چی شي ده؟ د یو کار کول، یعنی تلل، پیسې ورکول، جواب ورکول، قیمت درلودل. دوی ټولې ورب ده. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. Tisdag 29 september. دیالوگ. دیالوگ چی ته وایي؟ د دوه نفرو خبرو ته وایي. وایي lyssna på och läs dialogerna. وایي دې ته ښه غوږ ونیسئ، بیا خپله ووایئ. یو نفر ده یاسمین او بل ده هاشم. یاسمین وایي هی سلام. هاشم ورته وایي هی vad vill du ha؟ دا دوکاندار ده او دا مشتری ده چې ورځینې سودا اخلي. وایي چی شي غواړې ته؟ دا وایي 3 äpplen och 3 päron tack. وایي 3 دانې مڼې او 3 دانې ناک غواړم، تشکر. بیا دا وایي what kostar det؟ څومره قیمت لري دا؟ هغه وایي det kostar 18 kronor. وایي دا قیمت لري 18 کرونه، یعنی دواړه دا او دا 18 کرونه کیږي. دا فکر کوم پیسې ورکوي. وایي varsågod. دا وایي tack så mycket. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. ویلی ده dra ett streck från ordet till rätt bild. وایي خط کشی که د سم لغت نه تر سم تصویر پورې. دلته املا ده. Tisdag 29 september. Diktamen Jasmin handlar.
دلته دا QR کود وهئ لیسنا och skriv orden غوږ ونیسئ بیا دلته ولیکئ. د دلتید کارخانگیان هم دلته پای ته رسیږي. زو هلتید کارخانگیان ته. هلتید کارخانگیان د دې نه شروع کیږي ویل د سکریپ یعنی ولیکئ. Tisdag 29 september دغه میوې دلته عکسونه ایسته. تاسو په لاندې لیکئ چې دا چی شي نومیږي یا څه رقم لیکل کیږي. دا هم د نن ورځ کارخانگی ده. ویل ده دلته یو متن ده د لیا هندلر. لیا خریداری کی دلته QR کود لري. تاسو څو گشت دې ته غوږ نیسئ خو یو گشت زه تاسو ته ترجمه کوم. Hon heter Lea, هغه نومیږي لیا. Hon har inte mjölk, bröd, ägg och smör hemma. وی هغه نه لري شیدې، ډوډۍ، هګۍ او کوچ کور کې. Hon skriver på ett papper. وی هغه لیکي په یو کاغذ کې. Det är en lista وی دغه ده یو لیست. Hon går till affären. هغه ځي تر یو مغازې پورې. Hon tittar på listen او هغه لیست ته ګوري. Hon hämtar mjölk او اخلي mjölk, bröd, ägg och smör. اخلي شیدې، وچه ډوډۍ، هګۍ او کوچ. Hon går till kassan او هغه ځي تر کسې پورې، هغه ځای چې پیسې ورکوي. Hon står i kö. هغه درېدلې ده په قطار کې. Hon betalar. هغه پیسې ورکوي. Hon betalar med kort. هغه پیسې ورکوي خپل کورت سره. Det kostar 75 kronor او قیمت اوسو 15 کرونه. که درسونه مو هم دومره و. خدای وکړي چې پوه سوي یاست. بیا هم که تاسو ته کوم سوال یا پوښتنه پیښي تاسو کولی سئ چې واتساپ کې مانه یا هم لیسنه پوښتنه وکړئ. ښه ورځ ولرئ. ښه وخت. خدای مو پامان.